بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو نازولو پښتنو من مشال ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دیو. راځي چې اوس لګي د خیر خبري وکړو، لږ ځان خبر کو، لږ د پیښور هغه تصویر ګورو چې پکې ترقیاتي کارونه کیږي. ځکه چې ټول ورځ خلک د بی آر ټي دغه چپو او دیکو وخلي وي، ډېر زیاته غوسه هم وي، او ځینې خلک خو پکې لا موږ ته وي مړه وي. په دې حالاتو کې تاسو ویله د خیر خبرې کوئ نو مای چې خیر دی، لکه زمونږ چې کوم مشران هغوی د پاکستان د ازادۍ لپاره څومره قربانۍ ورکړې وي، نو بیا زمونږ چې دی لکه دا بی آر ټي وړوکی شان پراجیکټ دی، نو دې میاشتې دی بس انشاءالله کور به شي، حل به شي. نو مای خیر دی قربانۍ او پکې مونږ هم ورکو، خو دا خدا چې په یخنۍ کې دا پراجیکټ شروع شو که ګرمي وه بیا به حالات ډېر زیات خراب وو. پکې خبرې ترې نور هم خوندورې کوو، د ناس مېلمه طرف ته به هم ځو، خو په څنګ کې را سره بلکیس یوسفزی ناسته ده، نو هغه ځان سره په پروګرام کې شریکوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته څنګه یې؟ ښه یم. بی آر ټي خو دیکه دیکه کړې وه، برابر کړې به یاره. بس د نهو منټو مزل نیمه نیمه ګنټه کې تیریږي، هیڅ خبره خو به نه وي. دې کې څه شک خو نشته چې مونږ به وایو چې هیڅ خبره نه ده. پاکستان په حاصلېدو نه بعد که مونږ دا وخت کې لږه قرباني ورکړو نو هیڅ خبر نه ده. خو زه هم چې دا تاسو چې په ژمي کې شروع شوی دی او اوړي ته اوس داخلیږي، او نن چې کوم نور اوچلې دونه دا غین کدا د ودري ورځې نور اوچلې دونه ما په خاطر چې ګرمې ډېره سخت ده. او بل دا خبره چې مخکې به چاته وې چې دا کا صدر ته درځم، بس 15 منټه کې درشم، بس تا کال کې مدا دې 15 منټه کې درنه اوس چاته ټیم نشي ویلې. نشي ویلې بالکل. او د کورونا خلکو دا غیر ضروری کارونه د پاره وتلم بن کړه. خلک وایي چې بس پرې دا ضروری کاری بس وبوزم کړي، نه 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 رښتې نشو تلې یاره، بس پرې دا وایي. او بل بیا زمونږ نشي دی په دفتر کې هم داسې قسمه لکه زین وخت کې نیوز وي، زین وخت کې چې دی لکه دا انسیډنټ تاسو لري داسې وایي بالکل. یو بل کیس لیټ راځي نو هغه هم زمون سره کیږي بی آر ټی جواز ته یقینا. نو ان شاء الله دا منسوبه باندې خبرې ترې کولې، په دغه باندې هم خبرې ترې کوو. د دې نه علاوه کتونکو په پیښور کې د بلدیتی نظام سره تړلې یو نظام بل هم دی، کنټرولمنت بورډ کې دغه نظام رایج دی. ډېر خلک ته نه خبر هم دی د دوی چې دی ځان له الیکشن کیږي، د دوی ځان له طریقې کار دی. په دغه اړخونو باندې د ناست مل مسره خبرې ترې کوم. معرفت درته کوم، محمد وارث افریدی را سره په پروګرام کې ملګرتیا کوي، وایس پرزیدنت دی د کنټرولمنت بورډ پیښور. جی کتونکو یو وار بیا تاسو ته مشه وایو، ډیره زیاته بخنه غواړو د س ټیکنیکی خرابتیا په وجه باندې زمونږ او تاسو رابطه کټ شي. وکړه کنه مونږ چې وړو او ډراما هم کتل، نو چې په کله ډراما کټ شو لکه شار او بکرا غمو ویله بجلی لاړه. انتظار فرمایې، انتظار فرمایې. نو کله نه کله پکې داسې کیږي او خمی داسې چې کله نه کله چې هغه کوم انتظار د کتونکو چې هغه خصي واشي، نو تاسو دغه انتظار نور نه سوا کوم. مونږ سره ملما ناستی کوي محمد وارث افریدی، وایس پرزیدنت دی د کنټرولمنت بورډ پیښور. د دې نه علاوه د پیښور کینټ مرکزی تنظیم جنرال سیکرټری هم دی. سټوډیوز کې را سره ناستې کوي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. صحت خلې؟ الحمدلله ډېر هرکلی تاسو ته وایي. جزاک الله خیر تاسو. حالت واقعیت خې دي؟ ډېر الحمدلله. راتلې تکلیف خو نو؟ نو تکلیف خو وی خامخا د ټرافیک په والی سر به ته ویم چې دا بی آر ټی پروجیکټ کوم جوړیږي، نو دا د وخت ضرورت دی. بالکل. او دې کې چې زما کوم تاجرانو خاص کر سفر کیږي اغه دونه تعاون کوي، سوق چې پلار زی اغه مخامخه تکلیف نه دغه کیږي چې دا وایي چې منسوبه ته دخل کو دا زړه دومره لوی دی. نو دا منسوبه زمو ضرورت پدې دی چې کتا سو وګورې نو زمو په تروټ په پیښور کې بزته دا سیریوز خیمه چې التا 70% روډز توسی نه کیږي. په ضرورت توسی شو لا یا خلکو ته سہولیات ورکول شو په دغه ټولو اړخونو به خبرې ترې کوو. مونږ د خبرونو آغاز هم کوو. مونږ سره په شروعاتو کې یو شخصیت وي، نو دغه شخصیت تاسو ته مخایو کتونکو ته مخایو بیا ستاسو طرف ته راځو. دا پیښور د لزاک روډ اوسیدونکي سید محمد شاه د مارچ په 11مه نیټه کال 1996 کې په پیښور کې زیږیدل دي، او د فری لانسینګ په دنیا کې د تیر یوې مودې راهیسې خپل نامه پیدا کړی ده، او په کور دننه د فری لانسینګ د لاري ډالري ګټي. نوموړی سید محمد شاه د ایل ایل بی طالب علم دي او غواړي چې په مستقبل کې د وکالت شعبه خپل کړي. سید محمد شاه
د لوبو په میدان کې وړاندې وړاندې دی او د پېښور په سطح انډر 16 او انډر 19 کې لوبېدلې دی. د نه علاوه فریلانسر سید محمد شاه په ویډیو انیمیشن او په وایټ بورډ انیمیشن کې هم ډېر مهارت لري. نو زه به کتونکو ته هم دغه ووایم چې خپل ماشومانو ته فریلانسینګ ضرور وروښایې. دغه یو نوم رامخې ته شوی دی، ډېر خلک ترې خبر هم نه دي چې دا فریلانسینګ څه ته وایي، او په کور دننه یو کس ناست دی او نه پرې پوهېږي. ایون دا چې لکه موږ په خپله نه پوهېدو، خو چې کله راته پته ولګېږي چې لکه د کور دننه تا ته آفرز راځي، او ته چې دی لکه د بهر ملکونو سره چې دې ته ډیل کولی شي، او ته کور دننه ته پیسې ګټلی شي، تا ته دا ضرورت نشته چې کور ته مور ته یا پلار ته ووایي چې مالله پاکټ منی راکا. نو ته دې لارې چې دی ډېر څه ګټلی شي. انټرنیټ یعنی مثبت استعمال کول پکار دي چې اوس ځوان کول خبر شي. خلک چې دی انفارمیشن خرڅوي، بلاګونه سن له ساس کړي دي، خلک ډېر زیات خوښ شوي دي. دا خو موږ بدل دي کې ناست یو. تاسو هم خبر شوئ، زموږ د خیر خبر د لارې خلک ډېر خبر شوئ. ډېر خبر شولو. د ناس ملمه طرف ته راځو. بی آر ټی باندې زموږ خبرې تر شروع وې. کروټ ګورو، نو د شوبې بازار نه صدر نه بیا چې دی لکه په هغه لار باندې راځي کوم چې عام یو نارمل طرف ته. تاسو نه غړئ چې په دغه کې ځینې داسې لارې هم شته دي په کنټرولمنټ بورډ کې کمی راځي چې هغه دغه لارې ورکول ضرورو. نو دا غوې د تاسو سره سنستې شوی په دغه اړه کې. بالکل. او ورکړم دي. او نو د ټول نړمبه خو بزه د ای وی ټی خیبر دغه د منیجمنت او د ټیم مننه تاسو مننه. او د خیر خبر نوالي تر داسې معلوماتي خبرونو پورې داسې داسې ملغرلي زګلي دي چې پاغي کې د نورو چینلونو مقابله کې د دې کا پروګرامونو وګوري داسې تاسو جغرافي کې اکاډمي لري سره معلوماتي لري سره او د خیر خګړې لري سره. نو ډیر کولی پروګرامونه پیښ کوي او الله دې دې له نورم ترقی وکړي. امين تاسو مننه. جی تا چې کوم سوال کو د بی آر ټی په حواله سره، نو بی آر ټی چې کله داغي پروجیکټ تیار شو، نو هغه موږ لا باکیزا په کنټرولمنټ بورډ کې زما په چیرمن کې مالې پریزنټیشن راکو. هغه پریزنټیشن کې داغي صدر روډ باندې د بی آر ټی جنگل د پروګرامو په ګراوند باندې هغه کې داسې شو چې پاغي کې موږ صدر روډ تحفظات امراغه بیا موږ هغه ته دا ویلې چې بې تاسو ته د دې روډ د پاره د بی آر ټی د پاره تاسو ته سونه پیسیفیک ایریا پکار د پچوړی کې نو هغه تقریبا چې 87 تر 80 پورې د فیټ کې متدا د بی آر ټی سیستم دی. هغه بیا چې د پسته روډ باندې کم راتلو، موږ هغه باندې خپل تحفظات هغه تخکار کو او بیا پاغي کې زمونږ د سیم سیم مشکور یو پرویز خټک صاحب چې هغه په خپل رغښتو او زه به ذاتي خود ما په خپل لته ناستم او د بی آر ټی په حواله سرماغي سر خبرو کې چې په صدر روډ تاسو راولین د صدر روډ یو خوبصورتي چې کومه ده هغه به د عمرون جمهورونو خوبصورتي ده هغه به ختم شي او ما سره که تاسو الیویټډ په اور هډ باندې راشي نو سنری مسجد روډ چې کوم دی نو دا زما پسمنده روډ دی. دا غي الریډي هغه روډ ته یو روډ نوم دی صدر روډ. نو د له ها سره بیا دا پروجیکټ چې کوم نو د ګراوند نه الیویټډ کو په او په دې باندې اضافي مس تقریبا 2-3 ارب روپې په اضافي راځي چې هغه زم سره پرویز خټک سه بمنلې سیم سه او هغه سره سر اګری سوچ دا به سن دی مسجد روډ باندې دا بی آر ټی راځي. تاسو نو غړی چې دا روډ کو د آرمی سټیډیم ته مخامخ چې کوم روډ دی د یونیورسيټي روډ سره لینکيږي که په دغه باندې راغلی نو وخت هم کم غستې او روډ هم غټته په اسانه بم شوی. زه بالکل دا ستاسو خبر سره اتفاق کوم. خدا په دویم زون کې دی سداشتا بل داسې چې زموږ بعض روډونه چې هغه زموږ ریډ زونز کې راځي ٹھیک شوی. او بی آر ټی دا پارا چې کوم روډ نو دا ایس ایم روډ سنری مسجد روډ چې کوم دی دا موږ پخپل د کینټ د ریایشي او د یونمندا د تاجرانو په صد باندې موږ په دې باندې ډېر غورو کو ډېرم په دغه کې ناستاو کا. خو سر د صدر چې کوم موجوده روډ دی ډېر زیات کم دی ډېر زیات تنگ دی د صدر روډ د سنری مسجد روډ چې کوم دی دا زمونږ 130 فټ جوړی دی دادی او دې سره پکار دی 80 فټ یا 87 فټ نو هم الیویټډ دی په دغه باندې خبرې تل کو یقینا چې ډېر لوی فلای اوور دغه ته هم جوړیدونکو دی چې په هغه باندې با بی آر ټی سفر کوي خبرې تل په نورم کو خو وړه شانتي دمه دنو ساسو ملګرتیا دې سره وي.
په پیښور نشتر حال کې میرنګ اپ ټو امپلایرز پنوم یو آگاهی غونډه وشوه چې پکې اے سی سی اے یعنی ایسوسیشن آف سرټیفاید چارټر اکاؤنٹنسی او د دې اهمیت پاړه خصوصي خبرې ترې وړاندې کړې شوې چې کاروباری هلو زلو کې اے سی سی اے څومره اهمیت لري. په دې غونډه کې کاروباری دنیا سره تعلق لرونکو پوهانو، انټلیکچوئلز او د بزنس طالب علمانو ګډون وکړو او خپل تاثرات سدا شانتے اڑان دکڑل. ہم بہت عرصے سے اس چیز کی خواہش رکھتے تھے کہ اپنے ایجوکیشن پارٹنرز کے ساتھ مل کر ایک ایسا پروگرام کریں جس میں ان گیپس پہ بات ہو سکے، ان ایکسپیکٹیشنس پہ بات ہو سکے جو کہ ہمیشہ مس رہتی ہیں امپلائرز کی انڈرسٹینڈنگ میں. تو ہم نے ایک اکیڈیمیا اور انڈسٹری کے لنکیجز پر آج ایک اہتمام کیا ہے جس میں پوری کے پی فریٹرنیٹی سے ڈفرینٹ امپلائرز، اسٹوڈنٹس، پرنسپلس، ٹیچرس، مینٹورس، تو پورے ایکو سسٹم کو ہم نے ایک جگہ آج اکٹھا کیا ہے اور اس پر ہم نے کچھ انٹلیکچوئلس اور پبلک فگرس کو انوائٹ کیا ہے. وی آر گوئنگ ٹو ٹاک ان ڈیٹیل اباؤٹ دیز دس کانٹینٹ. دے مقصد دا ہو چی کم ای سی سی اے نا ایسوسیشن آف سرٹیفائڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس دی چ کم کسان فارغ دی داغ فیوچر جاب اپرچونیٹیز قتل داغے کوآرڈینیشن کول او هغه په یو پلیټفارم باندې د بزنس کمیونټی ته او انډستری ته مخه کولو. نو دا یو انتهایی امپورټنت خبره ده ځکه چې اوس په موجوده حالاتو کې زمونږ په صوبه کې انویسټمنت را روان دی، زمونږ چې کوم نیچرل ریسورسز دي دا هغه ټیپ کولو لپاره یو وخت راغلی دی. د خیبر پختونخوا انډستریل ډیولپمنټ کې د اے سی سی اے ډیر مهم ضرورت دی او بیا په تیره تیره سی پیک منصوبه کې هم د دې اهمیت یو په دوه ښکاري. د اے سی سی اے طالب علمان او پوهان پر روان وختونو کې بزنس په دنیا کې د کمپنیانو جوړښت، د کمپنیانو ریجستریشن او انډسټریل ډیولپمنټ سره سره په نړیوال کچ هم ډیر د اهمیت وړ دي او داسې قسمه دستورو سره نه صرف طالب علمان پوهه حاصلوي بلکې ورسره دوی دا شهور هم پیدا شي چې خپل کاروبار به څنګه شروع کولی شي او بیا هغه ته سرنګ دوام ورکول شي. خیر خبر د پیښور لپاره فواد چنواری، پیښور. کو رپورٹ تاسو کته د اے سی سی اے په حوالہ باندې را سره ناست مل مدي ور سره خبرې تیرې کو سر درته وای چې تاسو هم په کینډومنت بورډ کې ترقیاتی کارونو سره سره کو ګورو پاغه کې د تعلیم په مت کې هم ډیر زیاتې حالې ځلې کوي. جی اول خو همدغه پوښتنه څنګه چې بلکې په شروعات کې ویل چې ډېرو خلکو ته د کینټمنټ بورډ پته نشته چې کینټمنټ بورډ څه دی. نو زموږ چې اول ته دغه ډیفاین کې بیا به ټول اړخونه ډیسکس کړو. کینټمنټ بورډ د بیفور پارټیشن چې کوم 1924 کې صحیح د چې په وجود کې راغله د ځان له یو قانون جوړ شو چې 1924 دی. دا په وجوهات باندې دا چې دا آرمی د خپل نه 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 دا دا هغه ایریا د پاره چې کوم کې زمګه به آرمی وا نو دا انګريز دور کې چې کوم ایریاز د آرمی باندې باغی تبا د کینټ چونه ویلې کېدا د چونه به نو هغه چونه چې وینو هغه د کینټمنټ بورډز په نوم باندې هغه التا د غشوي صحیح. بیا په دغه چونو کې دا ایک جوړ شو نو په دې کې چونکہ پچوڑوں کے دا سول آبادی میں زیادہ ہوا نو عقید پارے دا سول نمائندگانوں دغو کو الیکشن دا پارا یو ایک جوڑ شو نو پاگ ایک کے دا کینٹونمنٹ بورڈ چ سمر آبادی زیادتی گی نو پاگی کے کینٹونمنٹ بورڈ پل ممبران زیادتی گی لزم لکھا کہ اے بی سی کینٹونمنٹ بورڈ راجی نو زم کینٹونمنٹ بورڈ چ دا کینٹ چکم دے نو دا اے کینٹونمنٹ بورڈ اے کلاس والا جی پاگی کے چکم نو پدی کی یو چیف ایگزیکٹو ایگزیکٹو آفیسر ایڈیشنل ایگزیکٹو آفیسر اور ڈیپٹی ایگزیکٹو آفیسر نو دی کی دا چکم دی نو سیویلین سرا آرمی ہم ممبرز وی مون سرا آرمی کے 7 ممبرز آرمی کی وی ہا اگر 7 ممبرز کی زمون گا یو دا ہیلتھ چکم نہیں اس ایم ایچ نہیں ایم ایس سی اگے مون سرا بورڈ کی صحیح یو دا ایئر فورس نہیں یو دا ایم ایس نے جی آرمی ایریا نہیں بل چکم دا اسٹیشن ہیڈ کوارٹر نہیں صحیح یو دا کور ہیڈ کوارٹر نہیں صحیح یو دا انٹیلیجنس دغ نہیں صحیح نمو سر 7 ممبر چگی یو اسٹیشن ہیڈ کمانڈر صاحب زم پریزیڈنٹ پش میرے کی سم رہی لگا لگا 7 نہیں 7 ممبر زم پر سلیکشن الیکشن کی چیز نو پنزا ممبران جی بیا دو ممبران چی بیا غم منتخب کو چکم پنزا ممبران جوړ شي نو دا درې ممبران چې درې یو خوښ دو بل خوښ نو دینه
دو ممبران بیا هغه ممبران اخلي چې چا درو تعداد دي نو چې درو تعداد کې یو اقلیت لم ورکو او یو د خواتین سټی مو سره دا مخصوص سټی مطلب دا چې د موږ د نارمل الیکشن اساس هو زری اس کار نه دی نه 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 خاله کته د په صبح کې دنه نه یو بیل تاسو قانون دی زموږ بیل قانون ځان لري لوکل باډي سره د موږ خبرې کوو خو په خیال کې نو کتن کو وخت زموږ سر پروګرام کې د میرا غلې دی او زم چې خوندور شن ورکوډې شن د مو واخره غنه بعد کنټمنټ بورډ باندې نور تاسو هم پوي کو خدرمونو په پروګرام کې درته یو ربیا ستړي مشي وایو په کنټرولمنټ بورډ باندې د ناست مل مسره خبرې تر کیږي سردار ته چې کوم قسمه ترقيتي کارونه تاسو کړل د ټول نړم به هو چې کله په 2000 کې الیکشن دا غي نه پس نه شه 2000 نو پورې الیکشن نو لکه 97 کې شو بیا په 2000 کې چې مشرف دور راغونو الیکشن بیا دا شو کنټرولمنټ الیکشن نو شوه ها په 2015 کې سپین کوټ په فیصله باندې دا الیکشن شو او دا غی نه پس بیا الیکشن او شو او موږ ممبران منتخب شو او بیا مل کم چې ربی زت را کړو د خپل ټیم د برکت سره زو وایس پرزیدنت شو نو پاره کې موږ په پیل د باندې هیلت او په ایجوکیشن باندې د شروع کار شروع کو د ټون نړم به چې زما په د سټیډیم روډ سره خادم حسین روډ ورته وي دلته زما کوي ایجوکیشن او جن کواله کانو به یو ځای سبق کړو د میډل سکولو بل زم پاره تاریخ روډ باندې سکول چا پرایمری وو ام کو ایجوکیشن نو د دې ټول نن مې په دې باندې دا د کوچ په بورډ کې موږ ممبرانو د سټیشن کمانډر په میور باندې چې کیس از پرزیدنت سم سره نو پاره باندې چې ممکن اسو خبره موکا نو موږ دا شی بیل کو لکه تاریخ روډ موږ وایس تکو او خادم حسین روډ چې نو دا سکول نو دا نم کالج هم کو او دا فار ګرلز شو نو دې کې یو ودا دا شو دلته کې په ترقیاتی کارونو سره لګ مسلې مو سره ډیسکس کوو بالکل کو ګروپ په خبر کې کله چې موږ د امن چوک نه زو د سي ارمي سټډیم طرف ته نو لار خوري راځه کولوم ده د ډیفنس لار پکې راځي او ګاډي چې دی بغیر د سب او درې دونه لکه کم چې سټاپس دی پاره باندې خو چې دی اوبیسلی ګاډي ودریږي خو روډ چون کې کولو دی زه د صدر یادوم چې په صدر کې رش ډیر زیات سی واده او بیا په داسې حال کې پارکینګ پلازې چې دی لکه جوړول د وخت مهم ضرورت دی پارکینګ چې دی زې په زی مونږ وینو غیر قانوني پارکینګ چې دی نو هغه جوړ کړی شوی دی ټول روډ یې نیولې وي او ګاډي په چې دی نو نزي تاسو ته په مت کې څه کړی دی زه به تاسو د ومه چې دا به زموږ خوش قسمتي وي چې زموږ کور کمانډر سه وو ډی جی کنټرولمنټ بورډ او سټیشن کمانډر سه موږ سره څنګه میټینګ کې کېناستو نو موږ پہله پیاریټی باندې دا کار پارکینګ پلازې دغه کا د جوړولو پروګرام هم جوړ کو غیلا لندم دغه شوه دی څو وخت کیږي دا جی زموږ لاس بجټ کې شوه دی صحیح او کمینګ ان شاء الله به دنه 6 منس کې بعد دی پروجیکټ باندې کار شروع شي زموږ درې کار پارکینګ پلازې دی یو کار پارکینګ پلازې چې کومه ده د پښوبه بازار کې ده دوی مچ کومه ده نو دا شفی مارکیټ ته مخامخ ده صحیح شو او دا پارکینګ پلازې چې د 99 فلور دی صحیح او بل چې کوم ده نو بل زموږ د فخر عالم روډ باندې د زموږ شادي حال چې د گرین د دې شاته بیک باندې زموږ لاند دی چې کوم فایر بریګیډ ورک شاپ دغه دی صحیح اغل ته موږ پارکینګ پلازه جوړی دا بل لازمي چې ګاډي به هم دلته ودرېږي د دقیقې نه علاوه به بالکل دا موږ به په صدر روډ شفی مارکیټ په سلطان روډ او دغه ایریا چې دا به نو پارکینګ زونی دلته به پارکینګ نه کیږي پارکینګ بل ته کیږي او پیدل به راځي لکه اپروچبل دا مین صدر کې اپروچبل دا دوه زینې دي یو د فخر عالم روډ والا دا پارکینګ پلازا دا او بل شپې مارکیټ دا نو پیدل کته راځي جون شیټ ته دې ځان نه براتې شو شپې مارکیټ نه تختو جمعه سره چې دی اوس هم دا شانت چې دی نو پارکینګ پلازې خو موجود نشته دی پارکینګ څومره چې دی لکه د موټرسایکل دی کاغه د گاډو دی اوس هم موجود دی تختو جمعه ته ځم ک هغه اړه ته ګوره کډې اړه ته ګوره چې کم طرف ته هم ګوره د دغه په ځمانه ډیر زیات مشکلات مخ ته شوی دی موږ په بار بار ریپورتونه هم وړاندې کړل خو سمه ته نشول زبا دا د کین خوش قسمت یو غنما چې د لا مې ربانی و چې کور کمانډر صاحب
کینٹ وزٹ کولو صحیح نو پہلا الفاظ داغ دا چی کلین کینٹ واڑم صحیح بیا پا صدر روڈ راغلے دے صحیح نو پا صدر روڈ باندے دا دغی پارکنگ پراجیکٹ کے دئی سے شامل دا اور دا صدر روڈ در باپ روڈ دا پہلا زون کے بعد بیوٹیفیکیشن صحیح چ دے کے بعد بالکل پارکنگ ایریا نہیں اور دی خبر سے ثبوت تھی دغه کم پلازے جوړ شنو دے سر برش کم شي دا لازمی خبر دا چستا پا ٹول صدر روڈ باندے صحیح دو سو گاڑی ادھر گی نو زما پہ یو فلور کے دو سو گاڑی ادھر گی ڈیر خا ڈیر خا اور دا نائن فلور پلازا دا صحیح لاندے پتی کمرشل بلڈنگ گی دکان نے شاپ بھی شاپنگ سینٹرز بھی اور دا برابر پہ نا اور دی بی آر ٹی لمبا دی شفی مارکیٹ مانی لار وانی نور نو پشی مارکیٹ دا پاس ہو دا شفی مارکیٹ سر خوب تیر شو کنے تیر شو ہاں شفی مارکیٹ مگر تیر شو شو بس اپنے جی منگ وای جی منگ بیا دا کلتے کی لشل روپے یا 500 دا دا ہم سٹاف ہم موجود نا اگز نہ خکاری نا ما چ منگ دا کلتے کی بیا کوزی اس در تو بس داری کورز نو دی سٹیڈیم چوک کے دا بی آر ٹی سٹاف دلتا موجود دے ہاں جی ہاں جی ہاں ٹھیک شو ٹھیک او اگے بیا ڈی جی صاحب ڈیر کولی پخ پلا نگرانی کے رشبے دو دو بجو پوری ڈی جی پی ڈی گرزی آو ادا گوری چکار سے پرابلم نہیں دغنی نو وقت پا وقت سارا منگم داسی مواری دا چی منگا غی سارا وقت پا وقت باندے اصفہیم ساتو چان کون کو چی ترکیاتی کار کے رکاوٹ نرازی مخبران دی بزو پی خبر پولیس مشر سمگلران و اغواکار سر رابطے کردی دی و کرپشن کی کا کردی و پولیس افسر بشمول پینزا اہلکار دا نوکارین برخواست کردی دی ایس ایس پی آپریشن پی خبر جاوید اقبال پا کرپشن کی کا کرد او سمگلران سر رابطے ساتون کی یو سب انسپیکٹر بشمول پینزا پولیس اہلکار دا نوکارونا لرکڑی دی ایس ایس پی آپریشن جاوید اقبال وینا مطابق محکمہ پولیس کی دا سزا و جزا عمل روان دی او ور سر خ کارکردگی باندې پولیس ته انعامونه هم ورکړي کی د نوکارین برخواست شوی پولیس اہلکار بند د نورو پولیس اہلکارو د پاره عبرت وی نو ډیر خپل اقدام چتی دی بالکل او کو ګرو پتی وختونو کی د پولیسو د تاجرانو ترمنځ شخړه مخه ته شی و تاجر برادری ته ډیر جاته خفه شوی هم و د ستاسو سره د پولیسو رابطې څنګه دی د پولیسو صدر کی موجود تاجرانو سره رابطې څنګه دی یار جی دغلته وړه قوم یا وې ما چې زما په خوره باندې چې کوم عذاب راغلی د دشتګرد په حوالی سره نو په هغې کې زما د پولیس او د پاک فوج ورسره زما هغه کسان چې تاجران هم په دې قربانۍ کې شامل دي زما د پریس الکترانیک میډیا هم پکې شامل ده زما پکې عام خلک د رشکې او ټانګي والا پکې شامل دي بالکل صحیح ټرانسپورټ والا هم پکې شامل دي عام سوالې سټوډنټان هم پکې شامل دي نو په دغه قربانۍ کې به زه د پولیس تعینه کوم چې پکې دا داسې ملغلر رانه تللی دي چې په ډېر وخت کې دا غي کمې ځن شم پوره کولې لکه صفات غیر تو غری ملک سات تو غری دا سي عبد علي سيپ تو غری بیا دا غي سره چې کوم نور افسرانو نو دا د کینټو او صفات غیر سيپ د کین نو واقف وزه کې دا اي سپ کینټو سره وخت کې نو د کین نو واقف او د چې بیا کوم کارونه کول یا کوم ټیم بده جوړولو نو هغه ټیم ورک به بیا چې کپتان پخپل کار کوي نو سر لاندې حمله به پخپل سٹینڈ ٹو وی صحیح نو خام اوس الحمدللہ د تاجرانو او د پولیس ترمنځ یو لیزان کمیټي جوړه شوې ده چې په هغه کې هغه کمیټه کې چې کم دی د کم داسي خپل کې خفګان یو جگم جګړه راشي نو هغه موږ د تانی په ستا باندې لاړ شو او د تاجرانو یا د هغې سچو یا د ډی سپي په نگرانۍ کې کی نو خبره عمل ته ختم شي لکه د تانی تحصیل خبر او اف آی آر خبره ته اخوانی زی او د سویل دا چې کوم کانټونمنت بورډ عام خلق دی د دوی چې سم مسایل څنګه چې زمونږ په لوکل ګورنمنت کې زمونږ د خلکو سمسی دي مونږ خپل ناظمی اعلی لوړو نو ستا د دوی چې کوم مسلې مسایل نو هغه ستاسو طرف ته اکسس په اسانۍ سره کیږي بالکل راځي مونږ راځي او زیتر پکینٹ کی دا مسائل ډیر کم دی ایجوکیٹڈ خلق دی کته ورته چې اپلائیڈ فار گاڑی کی مگر زہ نو گاڑی بودری ہو گرزی بہنا صحیح خوش بدائی تاون کئی صحیح ہو کچر تے داس خبر راشی نو اگی چې موږ لراشی نو بیا موږ خامخا پولیس ته نه نو خو خامنه چې بیا تاسو د قانون چې دا و دې ټول صبح کې کوم ځکه چې نو دا خبر جی په دا قانون او تاسو په جورسډیکشن کې نور څه سره راځي په دا غړو خونو باندې خبرې ترې کوو خو یو وړ شان چې د مدن وکتونکو تاسو ملګرتیا دې سره وي
کتونکو په پروگرام کې ته یو عربیا سترمه شوې د پروگرام مخیره برخه ده خبروم ته وړاندې کو دا خبر پښتونخوا حکومت د پنځم او اتم جمعه طالب علمانو نه اسسمنت یعنی جایزه امتحان اغستو منځوري ورکړی دا ابتدائی او ثانوی تعلیم محکمې لخوا جاری شوې اعلامیه تر مخه اتم اړه سرکاري بورډونه بعد د گریډ پنځم او اتم طلبانه جایزه امتحان اغستو د پاره تنظیمات تر سره کوي د دې امتحاناتو د مارچ اولنې هفتې نه شروع کېدو امکانات دي د دې نوړاندې د جایزه امتحان اغستو شروع کولو فیصله د فروری په میاشت کې شوه ولی اوس حتمی فیصله نه بعد د مارچ میاشت د دې امتحاناتو د پاره اوټاکل شو ښه دا ډېر زیاته خبره ده د عکس پېښور چې دینوم دا کوم خبر چې دغه شامل کې وای چې پښتونخوا میں جرائم کی شرح سے متعلق اعداد و شمار جاری ڈکیتی کی وارداتوں میں 27% بتاخوری میں 28% کمی آئی ہے دا جرمونو پشرا کی یقینا ګورو دام د پولیسو مخه کریډټ باندې راځي بالکل کدا س زمونږ د عوامو مرسته وسري وینو بیا هر څه کې دي شي وخت را سره کم دي او یو پښتنه دوا لرمنو زمو شي په دغه باندې خبرې ترې شي دي د کنټرولمنت بورډ چې کوم د سکیورټي صورت حال دي هغه هم تاسو ډیسیژن اخلي نه دی هغه سټیشن هډ کوارټر کې په خپل ډیسیژن دغه کوي کنه خو پکې زمونږ دغه شاملې هم په کې کپ نیو بورډ ممبرز دي هغه بورډ کې ډیسکس کیږي تاسو باقاعده تاسو ایریا تاسو ایریا بیان کړل کنټرولمنت بورډ ته چې کله مونږ داخل شو نو دنه چیکینګ شروع شي تاسو ولې نه کیږي چې د کنټرولمنت بورډ کم داخلي لارې دي پاغه باندې د چیکینګ وشي او دنه د سړی خو چې دلته وداوت اف اني هیزیټیشن ګرځي هغه کې به تاسو ته یو خبر وکم مشال خان په دې ډېر خپل سوال لکو د دې پرابلم دا دی چې موږ سره لینکس روډز لینکس ټریټس ډیر دي ها لکه مین مال روډ تک ته وګورئ نو هغه سره لینکس ټریټس بیا شته زوم دغه لینکس روډ هغه باندې لینکس هغه مطلب دا چې موږ د ځای په ځای چې موږ بیریرز جوړ کړی دي هغه د لینکس روډز د وجنه چې د اوټ سایډ نه سوکرانی شي هم دغه یو مطلب چې په سمره لینکس روډ چې دي چې په دغه باندې د سکیورټي د کم پرسونز چې دي دغه بیناتوي الته کې د چیکینګ کوي دنه چې دی لکه سمره بیا ګرځي را ګرځي نو دا غیر چیکینګ ضرورت نه اغل ته بیا چیکینګ نشته لکه تاسو ګورئ مونږه دا اوس ریسنتلی چې کم مو میټینګ کړو کور کوارټر کې نو هغه کې مونږه لکه درې چیک پوسټ اخوا ک یو چې کوم زمونږ د ریپورت ته مخه مخ په کوارټر باندې دا چیک پوسټ وو هغه چې ریکوست کو هغه دغه کو هغه مو کو بل چیک پوسټ کوم نو دی زمونږه کتا سو خیال کړی دی باډر روډ باندې یونس روډ ته وي سپر خیبر مارکیټ ته مخه مخ دی نور حافظ چې دی آرمی اسکری ټو تا نو هغه کې به هغه چیک پوسټ به د 10 بجو نه پس باندې دو هغه اوس 12 1 بجو پورې سحر علی 5 بجې کولایوی او 12 1 بجې بندي خدای سر لینکس نور روډ شته مې روډ نه تراتلی شي باډر روډ نه راتلی شي ګلبرګ سایډ نه راتلی شي صحیح شو ډیر زیات خلک خلک زین دي په صدر کې او داسې زین دي چې کله وته انسان لاړ شي حق حیران پاتې شي راکو په صدر کې داسې زین شته موږ دې لیدلم ندی د چیکینګ دلا اوم دغه یا دومه چې لکه دا خلک خلک زینونه زمونږ د عام سیویلینز د پاره ولې لکه دغه اجازه نشته چې مونږ دې ورته لاړ شو مونږ یو کورو مخکې خو بالکل وو حالات ته وګورو نو په دغه وجه باندې لګ په دې نه لکه داسې لکه ستاسو په صدارت کې ستاسو په مشرۍ کې داسې خبرو نشي کېدل چې لکه یو کس ته هغه د چیکینګ غوشي هغه ته د چې دی لکه هغه د مکمل لوک کتی شي هغه سره شناختي کارت نه هغه خو د ګوري چې شناختي کارت چور سره وي او د کینټ شناختي کارت بیا هم نو کینټ یعنی د کینټ کې هغه دغه کوي ها اوټ سایډر زم راشي د کینټ کوم قسم شناختي کارت لکه پېښور کینټ ریزیډنشل ها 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 یا د بزنس سیټ صحیح چې کوم ته په کینټ کې کې صحیح نو هغه اوس کتا سو په خبر زور سي دم چې لکه خالد بن ولید پارک ته نو خالد بن ولید پارک ته اوس زمونږه دغه شروع شوه دي عام خلک هم راځي ولړې د خپل بوکی کارت چیک کوي زمونږ بدل تفلاور شوز کې دي اوس به ان شاء الله کمینګ دغه کې دي د پروګرام شته نو زمونږه اکټیویټی چې دا به زیاتې کی ان شاء الله حالات چې خدای پاک خدای پاک فضل وکړو نو اوس به مونږه بس تاسو د کین دغه حالات کین نو کولای کین نو ورورو د بار کی ګوز ته خیری دا قوی ما چې دا کین چې دی دا ډیر خوله زیاده او دینه چې لکه د ټول په خبرت شي بیا دا ټول صبح شي او الحمدلله دا به تاسو د کین امر امن چې دی نو زمونږه پاک فوج او زمونږه چې کم د کین قانون دل عادي په ټول صبح کې لاګو شنو الله دې چې دغه شان ماحول ارزه کوي نه ان شاء الله خو اوس هم تاسو یو خبرو کوم چې اږي کې دغه خامخه عمل دخل ارمی اغي چی انډرستانډینګ اغي نه د پولیس سره یا د سیول ګورنمنت سره نه انډرستانډینګ د دې په وی صحیح اغه انډرستانډینګ ما درس چلی کنه صحیح نو لکه استاد صدر خبرو کا
د صدر روډ په بیوټیفیکیشن باندې راځي تقریبا 8-10 کروڑ روپیا خرچ شو. کم زنه ملاوي کړه دغه لکه مونږه زم فند چې کم دي نو زم خپل مدد آپ کې تحت دي. نو تاسو خپل مدد آپ دومره زم ټیکس کلیکشن شته او بالکل زم د لاست ایئر بالکل ټیکس راکړي. زم د لاست ایئر بجټ چې کوم نو هغه 1.25 کروڑ روپیا خو زه ډیر په افسوس باندې دا خبره کوم چې زما ريجستره روډ 32000 دلته 2000 روډ دی پاغي کې ام پی اي ام ان اي د دې ځنه منتخب شوی دی خو تر اوسه پورې پلاس کنه ام پی ګورنمنټو نه پاغي کې چته ام پی اي یا ام ان اي یا سنیټرز مال فند نه دی راکړي چې زما حق دی ځکه چې 32000 روډ دلته ريجستره دی هم دې ځنه غاږي نو تر او پدی حکومت کې زار سوس سره ویم چې مال نه ایم پی ای فند راکړي نه ایم ان ای فند راکړي او دا به تاسو او به تاسو ته بزدام وي تاسو ته بزدام وي پکېټ ګورجی زما د ډیولپمنت فند پورې نه فند وی خو زما په نور پروجیکټس خو به دغه فند زما ته ملو شي نو زه په نور کوز دا فند ما ته ملو شي نو زه په د پارکینګ پلاز ما دوه کاله مخکې جوړ کړی و کما سره په نشه ګور مټه شروع کوي ما به دا پروجیکټ جوړ کړو لکه جو اس ګور میډیکل کالج دی مال آرمی کور کمانډر صاحب زما مشکوري ما چې مال 16 ایکړ زمکا میډیکل کنټونمنت میډیکل کالج د پاره را کدا یو لوی قدم دی بالکل جوړي هم پاغوي کوي ان شاء الله جوړيږي با پاغوي جوړ کوي اسپیټال نه اس کالج شو کنټ کالج میډیکل کالج دا ډیره غټه خبره ده یقینا 16 ایکړ زمکا سپار ایکړ زمکا غشتل ورسه په پالې هیڅ شک نشته دی وطن دی او خپل زمکه دی پکار ته چې د ټول وطن لپاره پکار راوي بالکل یقینا نو کو په دغه بیا د پاک فوج مون قرباني وګوره هغه هیڅ نه پټی نه دی او 16 ایکړ زمکا ورکول یعنی دا ډیره زیاته لوی خبره ده او کیږي به دا سه په ترقیاتی او په مزه مزه باندې بنور هم کیږي تصویر سره د پروګرام اخیره برخه وي نو دغه تصویر هم درته خایو جی درغونی مسجد حیات آباد سره د نمر د ډوبېدو یو ښکلی او زړه راښکونکی منظر دی او یقینا چې دلته د مازیګری ډېر مازیګر ډېر زیات خوند وي ځکه چې د ډېر لری لری نه ورته دلته ځوانان د څو لحظو د تیرول دپاره راځي او د ژوند نه خوندونه پورته کوي بالکل دغه ښکلی نور تاسو هم وکتو یقینا د داسې مازیګرونه د داسې سحرونو نه د داسې ورځو نه خوندونه اخلي په خپل ژوند کې په خپله رنګینی را پیدا کوي سر تاسو سره ډیر زیات خوندور معلوماتي خبرې شو تاسو ډیر زیات مننه کوم ډیر مننه د ای وی ټی خیبر او د غی د ټیم او زمون کا پکن کې سکار تاسو سره تاسو ضرور ضرور بالکل په سر سترګو څخه هر کار موږ خو ناس خدمت د پاره یو او زه چاف است زم سر 10:30 بجې زم حاجی ښا زه 5:30 بجې بیا راځم ټیک ټیک یعنی بیا غی کې خبردم وی پاره کې د خلکو کارونه بالکل الحمدلله سیول ممبرانو سره دا فایده شته صحیح ډور ټو ډور هغه تا هغه فیسیلیټیز زموږ لري نو زموږ بخیال سره تاسو د کین تراول دي تاسو زموږ د کین خدمت خو خایو ان شاء الله ان شاء الله درځو با زموږ تاسو چې دی یو بل سره تړون دي یو بل نم خاصې نشته دي کتونکو تاسو هم په خپل چم گاوند کې نظر اچو او سوک نو سوک به چې هغه ته تاسو ډیر زیات ضرورتي هغه ته ځان نږدې کې دی یو بل سره مرسته کوي د خپل زړونو نه د نفرت د غجرلې لري کې او د یو بل خدمت ته ملاوتړي موږ هم په خپل دواګانو کې یا ساتې شپه په خیر د لله په امان